السلام علیکم. دای داسې کار کو دای په ډایرکټ په مار هغه دای سره خزې نه وي پوه شوې چې دای داسې دا دای کارونه کول چې دای په ما ډایرکټ راتلو زما بیزتی او کړ ما د کور زما ټول سامانونه تباه کړ. زی در په در کوم زه په یخ جمی کې کله چا کړه کله چا کړه دا د انصاف و صرف زما د ورور د نوم په غلطۍ دای معلومات نه کولو. تاسو راشئ زما کور وګورئ کنه ما کړه د پیاله نشه چې زه ورکې اوبه وڅکم. دا حالاتو دا غلطی ہے چی پولیس سرخ زنی نو سنگا با ڈاریک زی دا حکومت تے دا قانون دے دا لسنگ قانون دے دے ما سر دیر زر روپای بی مال مالت خلق راتو لکی زما خاون بیمار ہو دا زلی بیمار دے که یکیر منو کی جزا لکا آغا زنم بیاو خیم آغا دا پارا چی مای زد ایر آغا ڈاریک با ما باندے ما رو ڈای پا خول سر طول سر زدی دا کورا بار کم مال دکی را که ما ولا اون بیچی مکا وی مال وی اوز دے کورا چکم دا ماتو لگے خو ٹول مات کو چکم دوڑو اگے یوڑا مطلبی سامان دا بس سکو دا ما خو دخدے غریبی دا زخو روٹائی نشم پیدا زخو ٹول اور اس پردو کورونو کی کارو نکو دا انصاف تے دا ما خو اس وزم نشتا نمی مخ کشتا نمی رستوشتا دا خدے غریب خزم دا غیو اللہ مشتا مال دی حکومت انصاف راگی زنور نہ پوئے ہم زدہ خدے غریب خزم ہز درک زمانہ لگی کہ تو یقین منو کی گی راجی دی محلہ کی دبوز کے ما دی محلہ کی کارو نہ کول زما غریب خاون دے بیمار واڑ واڑ بچی می دی اے سسرا می نشتا بدلے والے.